سلامونه او نیکی هیلې. امید کوم چې ټول به راته ښه یاستئ. بیا هم زموږ یوټیوب چینل ته ښه راغلی. په نننۍ ویډیو کې به مونږ خبره کوو د انګلیش 100 سنټنسې یا د انګلیش 100 جملې. هغه جملې یا هغه سنټنسې چې موږ هر ورځ په خپل ژوند کې کاروو. نو زه تاسو ته وعده درکوم که تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وکتله نو په انګلیش کې به تاسو فلوئنټ یا هم روانې خبرې وکړئ. نو ویډیو مه سکیپ کوئ، تر اخره پورې وګورئ. نو یو ریکویسټ درته دا کوم چې دا زموږ چینل چې د سره حتما خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه چې دا نوی دی اوس مو کریټ کړی دی او ووایئ چې د څه په اړه تاسو ته ویډیوګانې جوړې کړو چې هغه تاسو سره هیلپ وکړي. زموږ اوله سنټنس ده I feel confident. زه باوري احساس کوم. I feel confident. زه باوري احساس کوم. I made a mistake. ما یوه mistake وکړه یا ما یوه تیروتنه وکړه. جمله په past tense کې ده. made چې ده د make دوم شکل ده، یعنی هغه شکل ده چې مونږ یې په past tense کې کاروو. I made a mistake. ما یو تیروتنه یا ما یو mistake وکړ په تیر زمانه کې. I will try my best. زه به خپله پوره هڅه وکړم. I will try my best. زه به خپله پوره هڅه وکړم. I need some advice. زه لږ مشورې، زه لږ advice ته اړتیا لرم. I need some advice. زه لږ advice یا زه لږ مشورې ته اړتیا لرم. I enjoy my work. زه د خپل کار څخه خوند اخلم. I enjoy my work. زه د خپل کار څخه خوند اخلم. I want to learn more. زه غواړم نور څه زده کړم یا نور څه هم زده کړم. I am proud of myself. زه په خپل ځان ویاړم. I am proud of myself. زه په خپل ځان ویاړم. I have a simple question. زه یو ساده پوښتنه لرم. I have a simple question. زه یو ساده پوښتنه لرم. I am happy with my life. زه خپل life، خپل زندګۍ سره، خپل ژوند سره خوشحاله یم. I am happy with my life. زه خپل ژوند سره خوشحاله یم. I have a clear goal. زه یو روښانه هدف لرم. I have a clear goal. زه یو روښانه هدف لرم. I can learn anything. زه هر څه زده کولی شم. I can learn anything. زه هر څه زده کولی شم. نو دلته زه تاسو نه یو سوال لرم، هغه دا ده چې can you learn something؟ ته کولی شي یو څه زده کړې. مطلب می دا ده چې تا ته نوی شی یعنی چیلنجي شی، چې تا ته هغه شی سخت دی، ته هغه شی زده کولی شي که نه حتما یې راته په کومنټ کې ووایئ. I enjoy every moment. زه له هر شیبې له هر دقیقې څخه خوند اخلم. I enjoy every moment. زه له هرې دقیقې یا هرې شیبې څخه خوند اخلم. I have a positive mind. زه یو مثبت ذهن لرم. I have a positive mind. زه یو مثبت ذهن لرم. I want to be successful. زه غواړم بریالی شم. I want to be successful. زه غواړم چې بریالی شم. I am ready to work hard. زه آماده یم چې سخت کار وکړم. I learn from every experience. زه له هرې تجربې زده کړه کوم. یعنی هر تجربه چې زه لرم، هر experience چې زه لرم، له هغې زده کړه کوم. I never stop trying. زه له هڅې کولو لاس نه اخلم، یعنی خپلې هڅې ته دوام ورکوم. I never stop trying. I am proud of myself. زه په خپل ځان ویاړم. I am proud of myself. زه په خپل ځان ویاړم. I am focused on my goal. زه په خپل هدف تمرکز کوم یا فوکس کوم. I am focused on my goal. زه په خپل هدف تمرکز کوم. I feel good about it. زه په اړه ښه احساس کوم. I feel good about it. زه په اړه ښه احساس کوم. I am happy with my choice. زه له خپل انتخاب څخه خوشحاله یم. یعنی دا کوم انتخاب چې ما کړی دی دې سره خوشحاله یم. I am happy with my choice. زه له خپل انتخاب څخه خوشحاله یم. I want to help others. زه غواړم چې نورو سره مرسته وکړم، نورو سره کومک وکړم. I want to help others. زه غواړم چې نورو سره هیلپ وکړم، نورو خلکو سره کومک وکړم.
I respect your opinion. زه ستا نظر یا ستا نظریې ته درناوی لرم. I respect your opinion. زه ستا نظریې ته درناوی لرم. I understand your point. زه ستا خبره درک کوم یعنی ستا په خبره پوهیږم. I understand your point. زه ستا په خبره پوهیږم. دلته چې کوم پوینټ دا پوینټ اصلا کې نظریه هم معنا ورکوي یا خبره هم معنا ورکوي. I am ready for the future. زه د فیوچر یا زه د مستقبل لپاره آماده یم. I am ready for the future. زه د مستقبل لپاره آماده یم. I want to try something new. زه غواړم یو څه نوی شی تجربه کړم. I want to try something new. زه غواړم چې یو څه نوی شی تجربه کړم یا یو څه نوی شی امتحان کړم. I am thankful for everything. زه د هر څه لپاره منندوی یم. I am thankful for everything. زه د هر څه لپاره چې یم دا منندوی یم. I want to stay healthy. زه غواړم روغ پاتې شم یا صحتمند پاتې شم. I want to stay healthy. زه غواړم صحتمند پاتې شم. I enjoy helping people. کله چې زه د خلکو سره مرسته کوم یا کله چې زه له خلکو سره کومک کوم زه د ښه احساس کوم. I have a good feeling. زه ښه احساس لرم. I have a good feeling. زه یو ښه احساس لرم. I want to grow every day. زه غواړم هره ورځ وده وکړم یا هره ورځ ښه شم. د دې جملې یا د دې سنټنس مطلب دا ده یعنی چې زه هره ورځ یو څه نوی شی زده کړم. په خپل زده کړې په جرني کې یا د زده کړې په سفر کې یو نوی شی زده کړم. I am happy with my progress. زه له خپل پرمختګ سره خوشحاله یم. I am happy with my progress. زه د خپل پرمختګ څخه خوشحاله یم. I can solve this problem. زه کولی شم دا مشکل حل کړم. I can solve this problem. زه کولی شم دا مشکل حل کړم. I want to become better. زه غواړم ښه شم. I want to become better. زه غواړم ښه شم. I always try to learn. زه همیشه دا هڅه کوم چې یو شی زده کړم. I always try to learn. زه همیشه هڅه کوم چې زده کړه وکړم یا یو شی زده کړم. I will keep improving. زه پرمختګ ته دوام ورکوم. I will keep improving. زه پرمختګ ته دوام ورکوم. I want to improve my English skills. زه غواړم هغه کوم د انګلیش سکیلز چې دي هغې ته امپروو یا هغې ته پرمختګ ورکړم. I want to improve my English skills. I practice English every morning. زه هر سهار انګلیش تمرین کوم یعنی د انګلیش پریکټیس کوم. I practice English every morning. I am trying to speak English fluently. زه دا هڅه کوم چې په انګلیش کې روانې خبرې وکړم. I am trying to speak English fluently. I learn new words every day. زه هره ورځ نوي لغاتونه زده کوم. I learn new words every day. زه هره ورځ نوي لغاتونه زده کوم. I use English in my daily life. زه په خپل daily life کې یا په خپل ورځني ژوند کې انګلیش یوز کوم یا انګلیش استفاده کوم. I want to become a better speaker. زه غواړم یو ښه سپیکر شم. I want to become a better speaker. زه غواړم یو ښه سپیکر شم. که دا د انګلیش په سایټ کې وي، که دا د پښتو په سایټ کې وي، که دا د هر زبان په سایټ کې وي، خو زه غواړم چې یو بهتره یو غوره سپیکر شم. I spend time learning English. زه د انګلیش د زده کړې لپاره وخت مصرفوم. I spend time learning English. I enjoy watching English videos. زه چې کله د انګلیش ویډیوګانې ګورم دا ماته خوند راکوي. I enjoy watching English videos. I try to understand native speakers. زه دا هڅه کوم چې native speaker چې کله خبرې کوي هغې باندې پوه شم. او دا تاسو ته یو ښه فرصت دی ځکه دا هغه سینټنس دي چې کوم نیټیو سپیکر یې هره ورځ په خپل ورځني ژوند کې کاروي. همدا سینټنس دي چې تاسو د نیټیو سپیکرسو په خبرو باندې پوه کوي. یعنی کله چې نیټیو سپیکرز خبرې کوي تاسو پوه شئ. I try to understand native speakers. I read new sentences in my notebook.
زه نوې جملې په خپله کتابچه کې لیکم. I write new sentences in my notebook. زه نوې جملې یا نوې سنټنسې په خپله کتابچه کې لیکم. I always look for new opportunities. زه تل نوې فرصتونه لټوم یعنی نوې فرصتونه پورې ګورم. I always look for new opportunities. زه هر وخت نوې فرصتونه لټوم یا نوې فرصتونه پسې ګورم. I believe hard work brings success. زه په دې باور لرم چې کله موږ سخت کار وکړو یا کله زه سخت کار وکړم نو زه به بریا ته رسیږم یعنی زه به بریالی کیږم. I believe hard work brings success. زه په دې باور لرم چې کله زه سخت کار وکړم دغه سخت کار زما نه ده دا به ماته بریا راوړي یعنی زه به بریالی کیږم. زه په دې باور لرم. I believe hard work brings success. I try to make good decisions. زه هڅه کوم ښې پریکړې وکړم یعنی ښې پریکړې په خپل ژوند کې وکړم. I try to make good decisions. I want to achieve my goals. زه غواړم خپلو هدفونو ته ورسیږم. I want to achieve my goals. I am responsible for my future. زه د خپل راتلونکي یا د خپل مستقبل مسؤل یم. I am responsible for my future. زه د خپل مستقبل مسؤل یم. I try to stay positive in difficult situations. زه هڅه کوم چې په سختو وختونو کې یا په سختو حالاتو کې مثبت پاتې شم یا مثبت فکر ولرم. I try to stay positive in difficult situations. I learn something valuable every day. زه هره ورځ یو ارزښتناکه شی زده کوم یعنی هغه شی چې ماته ارزښت ولري. I learn something valuable every day. I want to develop good habits. زه غواړم دا ښه عادتونه نه دي دا ښه عادتونو ته زه پرمختګ ورکړم. I want to develop good habits. زه غواړم دې ښه عادتونو ته مې پرمختګ ورکړم. I spend my time wisely. زه خپل وخت په ښه ډول کاروم. I spend my time wisely. زه خپل وخت په ښه ډول کاروم. I am working on myself. زه په خپل ځان کار کوم. I am working on myself. زه په خپل ځان کار کوم. I want to make my family proud. زه غواړم خپله کورنۍ ویاړمنه کړم. I want to make my family proud. زه غواړم خپله کورنۍ ویاړمنه کړم. I always try to do my best. زه هر وخت خپله پوره هڅه کوم. I always try to do my best. زه هر وخت خپله پوره هڅه کوم. I know that learning takes time. زه په دې پوهیږم چې کله موږ زده کړه کوو یا کله زه زده کړه کوم دا یو وخت نیسي وخت غواړي. I know that learning takes time. زه په دې پوهیږم کله چې زه زده کړه کوم دا وخت غواړي. I'm not afraid of making mistakes. زه له دې نه ویریږم چې زه تېروتنې کوم. I'm not afraid of making mistakes. زه له دې نه ویریږم چې زه تېروتنې کوم. I keep practicing until I improve. زه تر هغې پورې تمرین کوم چې کله زه پرمختګ ته ورسیږم یا زه پرمختګ وکړم. I want to communicate with people around the world. زه غواړم د نړۍ له خلکو سره اړیکه ونیسم. I want to communicate with people around the world. I believe every day is a chance to learn. زه په دې باور لرم هر ورځ یو چانس ده د زده کړې لپاره. I believe every day is a chance to learn. زه په دې باور لرم چې هر ورځ د زده کړې لپاره یو چانس ده. I try to understand new ideas. زه هڅه کوم چې په نوو نظرو پوه شم یا نوو نظرونه ځان سره درک کړم. I try to understand new ideas. I want to become more confident. زه غواړم لا ډیر باوري شم. I want to become more confident. زه غواړم لا نور باوري شم. I always try to improve myself. زه تل هڅه کوم چې خپل ځان ښه کړم یعنی خپل ځان ته امپروو ورکړم که هغه د زده کړې په سایډ کې وي که هغه د اجتماعي ژوند په سایډ کې وي په هر سایډ کې چې وي زه غواړم خپل ژوند ته امپروو ورکړم یا خپل ژوند ښه کړم. I know my weaknesses and strengths. زه خپله کمزورۍ او قوتونه پیژنم. I want to create a better future. زه غواړم ښه راتلونکی جوړ کړم. I want to create a better future. زه غواړم
ښه راتلونکی ځان ته جوړ کړم. I am becoming better day by day. زه ورځ تر بلې ښه کېږم، یعنې ورځ په ورځ زه ښه کېږم. I am becoming better day by day. زه ورځ په ورځ ښه کېږم. I want to learn from successful people. زه غواړم له هغو خلکو زده کړه وکړم چې هغه په خپل ژوند کې بریالي دي. I want to learn from successful people. I believe patience is important. زه په دې باور لرم دا صبر نه ده، دا صبر ډیر مهمه ده. I believe patience is important. زه په دې باور لرم چې دا صبر نه ده، دا چې دا ډیر مهم ده. I always try to learn from my mistakes. ما هر وخت هڅه کړې چې له خپلو تېروتنو، له خپلو اشتباهاتو زده کړه وکړم. I am building a better version of myself. زه د خپل ځان یو غوره بڼه جوړوم. I am building a better version of myself. زه د خپل ځان یو غوره بڼه جوړوم. I am preparing myself for success. زه خپل ځان د بریا لپاره چمتو کوم. I want to make a difference in my life. زه غواړم په خپل ژوند کې بدلون راولم. I want to make a difference in my life. زه غواړم په خپل ژوند کې بدلون راولم. I believe every effort has value. زه باور لرم چې هر هڅه ارزښت لري. I am learning from every situation. زه له هر حالت څخه زده کړه کوم. I am learning from every situation. زه له هر حالت څخه زده کړه کوم، که هغه سخت حالت وي، که هغه آسان حالت وي. I want to express my ideas clearly. زه غواړم د خپل نظرونه په روښانه ډول بیان کړم، یعنی ښه بیان کړم. I want to express my ideas clearly. I am improving little by little. زه لږ لږ پرمختګ کوم، لږ لږ ښه کېږم. I always try to find a better solution. زه تل هڅه کوم غوره حل لارې پیدا کړم. I always try to find better solution. I am thankful for my experiences. زه له خپلو تجربو څخه مننه کوم، د خپلې تجربې چې کومې زه لرمه. I am thankful for my experiences. I am creating a better future for myself. زه د خپل ځان لپاره یو ښه راتلونکی جوړوم. I am creating a better future for myself. زه د خپل ځان لپاره یو ښه راتلونکی جوړوم. دا و زموږ نننی ویډیو. امید کوم چې دا ویډیو به مو خوښ شوي او ډیر څه به مو ترې زده کړي وي. نو که ویډیو مو خوښ شوي یا تاسو سره کوم هیلپ کړی وي، دې ویډیو ته یو ښایسته لایک ورکړئ او یو ښایسته کمنټ هم راته پرېږدئ، ځکه ستاسو کمنټو ته زه اړتیا لرم. حتما ستاسو کمنټو ته جواب ورکوم او راته دا په کمنټ کې ووایئ چې دا زمونږ بله ویډیو به د څه په باره کې وي او د دې ویډیو په باره کې مې خپل نظرونه حتما په کمنټو کې ولیکئ. او د زمونږ چینل چې دا در سره حتما خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه زمونږ چینل نوی دی، ستاسو سپورټ ته اړتیا لرو.